بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم گتون کو ملن تاس بخیر خیریت سره گتون کو موجود منن پاسی جی تھانہ کې چرته چې 13 میاشه دوا داسې کیس مخه ترغلی په کوم کې چې دا دیر سره تعلق لرون کې زمونږ دوا پښتانه رونه چې کوم خپل بچول مزدوری کوله رحمت الله وسره غن اله عمر فاروق چې کوم کسان دی اغي دیر اسیدونکو ځان له سعودي کې مزدوری کړی دا سعودي نه بعد چې راغلی ځان له ټیکسی غشته بیا 400 ته دلته هیومن شیلډ په ذریعہ باندې یعنی زنانه پلس د سړو گروپ دی دا یولسو کسانو گروپ دی په دغه کې چې دینو اغوی د بهر نه د بل ځای نه ټیکسی ډرایوران راولي 400 ته راولي او 400 کې دلته قتل کی یا مختلف ځینې ته بوزي دغه نه ټیکسی او دغه نه چې کم سپیسی وي هغه ته اخلي نن 400 تانه سیډي تانه کاروي کړی دا یو میاشت کې دنه دنه دغه دوا چې کم ان ٹریس کې سونو دغه ٹریس کړی دي په هغه کې رحمت الله نوم یو کس او دغه نه علاوه بل چې کم دی هغه د اپر دیر سره تعلق لرونکو عمر خان او هغه چې دینو ٹیکسی د دې ځای کسانو کړی دا زنانې پکې کینولې دي زنانو په هیومن شیلډ شکل سره دلته راوستي دي او د سیټي تانی حدودو کې هغه قتل شوی دي بیا آی جی صاحب راغی ایکشن واغشتو دغه نه علاوه چې د اپر دیر خلک چې کوم دغه ځای دي یا د میدان خلک دي او وی احتجاجو کو د پولیس خلاف احتجاجو کو چیرې پولیس ته زمونږه د علاقې چې کوم مجرمان دي چې کوم ظالمان دي گرفتار کړي موږ سره دلته د دیر ملمانه راغلي دي دې سره خبرې ترې کو خو سو وایي پزلو باندې مسو داسې خبره ده چې هغه ویل غواړي چې موږ کتون کې کېدی شي تاسو خبرو سره عبرت واخلي او بیا داسې قسم جرم نه کوي یاره موږ خدا وایو موږ ته هیڅ معلومات نشته موږ د 400 د پولیس عملې نه د سپی ډی سپی صاحب پورې د انسپکټر صاحب پورې د سی چو صاحب پورې موږ ټول لکه کور نه مطمئن یو چې اپرین او په دیو دي چې زمونږ په میاشت کې دن نه دن نه ملزمان ونیوه او موږ ته مخامخ موږ ته ډیر شکر گزار سی دا ساسو د زوی زما په خیال کې لري هم دلته موجود وي او هغه د مجرم په خو کړي وي ناظم صاحب بسم الله الرحمن الرحیم زه پښتو به خو د چرسدی د پریس کلب او ساسو د میډیا شکریا ادا کوم چې دا کوم اهم کیسو د تاسو په سوشل میډیا باندې په الکترونیک میډیا باندې د خپل عوام سره شیر کو زه د چرسدی د پورا د چرسدی کلب شکریا ادا کوم چې دلته راغلو زه یقین چې کوم نن منګه سینو د زر چرسدی پولیس اپریشیټ کوم او دا غوښ شکریا مده کوم د خپل تر نه د دیر د قوم تر نه د دوه قید شوی د دوه لور دیر سره تاسو یو د دینځي تاریخ سیل یو تاسو میدان دی او دوه ډیر زیات غریبان کسانو په سعودي عرب کې دل ترغه ځان لګاړي وغه سجم دل ته خپل بچو لپاره حال لري زګټو 2 روپے بوله غټو او دا وسین دی ظلم مو شپ 50 صد کې به موږ یقین چې 4 صد پورا ضلع بدنام شو اب بوختو یو مطلب وي په غوجر کې چې و می چې جوګ نټوله مشره سره دغه گندشي نو یقین چې 4 صد عزت من خلک دی مهمان نواز خلک دی خو خلک دی خو دا د دې سو ظالمانو بوج باندې هغه پورا ضلع ته کبي نقصان ورسېدو خو به دې باندې الله شکر ادا کوم چې دا کې بي کې پولیس دا یو مثالی پولیس دي او په ډېر کم وخت کې دا کې سونو ټریس الحمدلله دوه غړي برامد شو دلته پدانه کې موجود دي دغه مرکزی ملزم چې کوم عمر فاروق دغه د سوشل میډیا ته پیښه هغه دلته موجود دي نو زه دې باندې د پولیسو شکریا ادا کوم خو یو ډیماند مې د خپل طرف نه رقم طرف نه د چیف جسټس پاکستان د های کورټ د چیف جسټس نه او د صوبای حکومت د مرکزی حکومت مې دا ډیماند مطالبه ده چې دې مجرمانو ته پوره سزا ورول شي او درې کول کر چې سدې په چوک کې پانس شي چې اندره بار سوک د جرم جرأت نشي کولای کله کله دا یو مجرم سبا رها شي نو سبا به د جرمونو برمار کیږي نور جرمونو په مشرقي سیوا کیږي زما ډیماند اوس د عدالت نه پولیسو خپل کار وکړو خو ډیمان مې د عدالت نه چې کم اسکم دی سزا ورول شي او دین خلک عبرت ورچې اندره پرسو د ګنا د جرم جرأت نشي کولای زم سه بنګره سره یو همیشه به ان شاء الله تاسو سره ولاړ یو دا که تاسو سره ان شاء الله همیشه ولاړ مخصوص سیب سره خبرې تر کومه تاسو کزنو بالکل جی رحمت الله شهید چې دا زما کزنو او یو غریب کورنۍ سره تعلق ساتو چې ډیر زیات غریب وو د سعودي عرب نه راغلی او ځان له گاډي غستو دغه پیسې په سعودي عرب کې ګټلې وي 10-11 لک روپۍ په هغه ځان له ټیکسی لپاره گاډه وو سم کې تاسو ته پته راځي ډیر خلک چې دیس ټول چې هغه انحصار په سعودي عرب په دې پر عرب کنټریز باندې کوي نو هغه الته حالات خراب شو په سعودي عرب کې نو هغه د مزدوري لپاره دلته راغی دلته دې ظالمانو دغه سره د ظلم وکړو دغه نه دوه بچي یتیمان پاتې کړو دغه کوروالې کونډ کړه نو انتهایی ظلم شوی دی مونږه مطالبه کوو د دې پولیس خو خپل کاروایی وکړه څنګه چې ناظم صاحب ویلو مونږ مطالبه کوو د عدالتونو نه د چیف جسټس نه دا مطالبه کوو د وزیر اعظم عمران خان هم دا مطالبه کوو چې دې ملزم ته دې 500 سری عام ورکړی شي څنګه تاسو خبره کوي زما صرف خیر خبره ده باقي ملګری دلته ډیر راغلي دي ډیر زیات شکریا ده کو د دوی چې کوم تکلیف کړی دلته ورسې دل خو چې ټیکسی کوم ډرایوران دي هغه حضرات ته پر ریډیو باندې هم دا پروګرام هغه کې مم صرف خصوصي په دې ټاپک باندې خبرې وي چې ټیکسی ډرایوران څوک هم ځان سره کینی دا هغه آی ډی کارت دی اخلي
او د هغه آی ډی کارت دی خپل یو ملګری ته یا واتس اپ کوي یادی چې دی کس سره زلاړم دی پلانی کس سره زلاړم لګ ځان د 2 منټه پیلېږي لګ شان دی احتیاط دا جرایم چې څومره کیږي نو د دې کنټرول لپاره به صرف پولیس نه مونږ عوام چې دین او ام خپل یو کردار ادا کوو مونږ داسې قسم خلک زمونږ معاشره کې موجود دي چې هغه ناسور وي زمونږ د معاشره لپاره زمونږ د پښتنو بدنامي کوي زمونږ د دې خورې بدنامي کوي زمونږ د دې سیمې بدنامي کوي زمونږ د مسلمانانو بدنامي کوي هغه به نیسو او هغه له سخت نه سخت سزا ورکو مجرم سره به ام خبرې کوو ملزم او ته اوس وي خو موجوده وخت هغه خپل قتل مننه زه د مجرم هغه مجرم سره به خبرې کوو تر هغه دمه مونږ سره اوسه خجی څنګه چې ما تاسو خبره کوله هغه لواحقین سره تاسو خبرې وکړې تاسو هغه بلکې وری د لواحقین خبرې او هغه لواحقین چې دینو هغوی واقعي انتهایی غوسه او د هغوی تکلیف چې دینو هغه موږ محسوسو ځکه چې موږ 400 ډېر زیات ځپل شوي 400 ډېره د مجرمانو لاسه بدنامه 400 د موږ سره هغه عمر فاروق ولاړ دی چا چې د هغه مقتول چې دینو کېړې په خپو کړې وي کېړې به موږ فوټیج کې تاسو وینئ خو د سره خبرې ترې خپل نوم سره السلام علیکم جی بسم اللہ الرحمن الرحیم زما سم نوم عمر فاروق تے رپل نوم سمی اللہ دی عرف انور پیشو جی او اور فیس دی انور انور انوری پنوم سرما تاسو یہ دکم سی تیر جی زه خور پڑان گے ما اسی گو کوٹ ترناک کی جی او پنڈے کی مسی کی او جی او اس پل خالی پنڈے کی ارزی دا تاسو بسنگ دا کیس بم سنگ کو دا دلتا بم کسار نہ وصل سنگ دا کلن تاسو لگی آئے ډیر جی دا زما دویم کار او په دوانو کې چې پسو شو دا اسلام آباد نه 26 نمبر نه ما گاډي را سپیشل کو راغلو دلته دلته کې جی ما سره نور مرګری مو دا ترور دوی مې را سره وو هغه ما بل پسې ورولې کو جی دلته کې یو بل مرګرو را سره هغه پسې ورولې کو هم تماشا ته نه راواله یو مرګری سره زمي وتم کامران نامه و جی هغه پسې ورولې کو تماشا ته نه راواغشت جی چې تماچه ته نه راوښته دی موږ روان کو د ترور غزویلا ما پیسې ورکې هغه لاړو کباب مو به راوښتل په ګاډي کې موږ روټه خوړه چې په ګاډي کې موږ روټه خوړه جی بس په دغه سات کې د پلانینګ هم څنګه کو دا کسان به تاسو مخې نه سلا کړي وکور کې براجمه کې دی که څه طریقه به کوله نه جی نه بس دا سرجی بس یو بس ډیر زیات مجبور شو مجبور دای شو چې په چاټه کې موړه قدرې نو جی او زموږ لکه زما تر نشته ماما نشته زما رونه نشته مشر پلار می نشته جی به شو زما سو کوم نشته رونه خويندې را تر په سرو بجی بس حالات را باندې داس سترګې پټي کیږي چې حالات خراب شي نو خلک قتلونه کوي نه جی نه بس سو کوم قتل نه کوي جی خو بس الله تبارک و تعالی مجيب یو انسان مړکول غوند انسانيت مړکول لیدنه خبره بالکل جی ولې نه بس دا دوه انسانان وجلی دي نو د دې سزا نم خبره یره جی بس اوس بدغه خويند استاسه کی چې ستا په سر دی دغه مور بستاسه کی دا بچاته ناشتی سر جی بد یو پتر او دبل پتر بلغلیږي توغلیږي پیش دا سوچ دې مخ نه کو یره سر جی بس په دا سوچ ما کړو نن نن بده ځله زنه را رسیدم جی پیش نو بس دغه تغم بیا ما او کو جی بس دغه سړی بیا ما اوشت جی دا دویم سړی چې 26 نه را سپیشل کو جی دا بیا ما او مرګرو مو اوشت را سره مرګرو نو مونږ نشي یره جی د یو سره خلا نه مرا پیشو جی او غنور می لکانډی والان دی بس او دا رکل نه دا کار کوي تاسو دا ګروپ یره جی بس دا زما دویم کارو جی او دا نور مرګری دکل نه کوي سشي جی یره جی بس دا ناشنا وو خړو بي زل باندې وځي شوی چکر لکه رزق ختم شینو بس بیا به تماشا راغلی خلک به وجنی کنه لکه زخه تزان ته انسان وي نه جی نه نو یم نه زکه چې تا انسان قتل کو او د انسانيت توهين ته وګ تا د الله تعالی په در کې هم ته مجرمې بس تا مور خورخي سره تر ته دوا اخیری ته پوزنه سر جی بس الله بلدار چاشتو په دیو بل په در بل ستانو الله ست الله نو ولې نجيب دیو بل په در بل غړي کې بس زما د لاس ذلیل شو غوي یعنی نه به ذلیل کې دل دوم رجی بس تا د لاس ذلیل شو ست الله سب نورم ذلیل کې ست الله سب غونډه 400 ذلیل کې بهرحال امن سره دلته مدد خان موجود دی مدد خان سره خبرې درکو مدد خان واغ سره وان شو ما چې ال تورز هید ما نو ال بیا ماته یو بلم اطلاع ملو شو د دې لګ متعلق شدی واپس پیړډه تر روان دی پیړډه تر روان دی د ګاډي انتظار کی هغه د دې ما سره د نور ملګرو روان دي د ما ال قتل ریکور کو د نور څه سامانونه ما مانو چې پټکړي هغه ما ریکور کړو بیا ما راوځي تر اوسه پورې د ما کوم انټروګیشن کو د دواړو وخوې تسلیم کړی دي خو چې مدید انټ وخت ما سره شته دي سبا پورې ان شاء الله جنورم سر منځرې هم باندې راوځي کتون کو تاسو دا مدد خان خبرې مورې دي تاسو دغه ملزم چې دغه خبرې مورې دي تاسو لواحقین خبرې مورې دي تاسو ناظم صاحب خبرې مورې دي ډیر والا تصرف دومره ویم چې ډیر والا موږ تاسو سره تاسو غم کې شریک یو
او الله دې کې چې داسې قسم حالات زمونږ په 400 باندې بیا راشي، زمونږ په دیر باندې بیا راشي، چې داسې قسم مجرمان په ګراشي دي، سخت نه سخت سزا پکار ده. دا غي نه پس بیا توبو باسي بیا سړي زوي شي، خو سزا ولا بالکل پکار ده، چې دا غوي حق دي، دا غي چې کم کسان نه قتل شوی دي، کم کسان رونه مړ شوی دي، دا غوي حق دي چې غوي ته انصاف ملو شي. چې کم ځکه مې خاد آباد بریالي وسه دلوي لا پمان.